محترم حاضرینو، ستاسو په مخ کې همیشه مرد سوره لقمان د یو مختصر آیات تلاوت پیښو او د هغې سره سره د لقمان حکیم د هغه نصایحو تذکره کوو چې هغې د ډېرو زیاتو پیغمبرانو سره جمع کړي دي او د هغه نصایحو د بیانولو په سلسله کې ستاسو مخ ته دا نصیحت پیښو چې لقمان حکیم د 400 پیغمبرانو سه یو دا نصیحت هم را نقل کړی دی چې کله انسان په یو محفل کې راسي، په یو مجلس کې راسي، د غوسې په حالت کې راسي، د غضب په حالت کې راسي، نو په دې وخت کې د خپلې ژبې حفاظت کول دا د مسلمان دپاره دستور دی، دا د مسلمان دپاره قانون دی او دا د مسلمان دپاره زموږ اسلامي تعلیم دی چې کله انسان له غصه راسي، چې کله انسان په یو مجلس کې راسي او چې کله انسان په یو محفل کې راسي، نو په دې وخت کې د انسان دپاره مناسب دی چې د دې خپلې ژبې حفاظت وکړي او ژبه د بېهوده خبرو سره وګرځوي او ژبه د بېهوده کلماتو د استعمالولو څخه محفوظه کړي او د خپله ژبه باندې چاته تکلیف ونه رسي او په دې ژبه باندې چاته غلطه وینا ونه کړي او د ژبې د غلطې وینا څخه محفوظه کول د هغې اسانه طریقه دا ده چې کومه غصه دا ژبه غلط استعمال ته مجبوره کړي هغې خپله غصه په قابو کې راولي ځکه غصه قابو کول او د غصې غړپ تیرول د پیغمبر علیه الصلاة والسلام تعلیماتو کې د دې ډېر لوی فضیلت دی. ما من جرعة احب الى الله من جرعة غیظ کظمها رجل. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي دنیا کې یو غړپ خدای ته دومره محبوب نه دی لکه د خشم غړپ چې مسلمان یې تیر کړي. ومن کظم غیظا وهو قادر على انفاذه. یو سړی دی غصه راله، خشم رالی، د هغې په خاطر د ده ژبه بېهوده کلماتو ته اړه او مجبوره سوله، لیکن د دې بېهوده کلماتو د دې عبث کلماتو د استعمالولو په خاطر هغې د دې خشم غړپ تیر کړي، نو ملأ الله قلبه امنا و ایمانا. یو به الله تعالی زړه د امن او د ایمان نه سور ډک کړي او چې کله د قیامت میدان راسي الله به سور سره کوي، نو دنیا کې به امن و ایمان د دې سړي په نصیب وي. ودع الله على رؤوس الخلائق ويختار في اي حور شاء. چې کله د قیامت صفونه جوړ دي نو الله تعالی به بیا په خپله د دې سړي نوم یادوي او د قیامت د ټولو صفو پر سر باندې د انسانیت پر سر به رااوړي او الله تعالی به ویختار فی ای حور شاء. چې کومه حوره کې د ده تمنا ده، د ده مشیت و غوښتنه ده، الله تعالی به د دې خشم خوړلو په خاطر هغه حوره ده ته په نصیب ورکوي. ځکه خشم خوړل، غصه تیرول او د هغې په نتیجه کې چې ژبه کومه بېهوده کلمات استعمالوي، یا د فچورت په شکل یا د شکنځلو په شکل یا مسلمان ته د نازیبا الفاظو استعمالولو په خاطر دا ژبه د هغې سره محفوظه کول. ګورئ دنیا کې چې څومره نافرمانۍ کیږي، که سړی په هغې باندې باریک نظر وساتي د هغې در شا دوه جذبې کارفرما دي. د دوو جذباتو په خاطر د انسان سره ډېره ګناه د زندګۍ کیږي. یوه جذبه د انسان شهوت دی چې د زندګۍ نیمې ګناوې د انسان سره د شهوت په خاطر باندې کیږي. شهوت څه معنا؟ شهوت معنا خواهش نفس، د انسان د زړه غوښتنه. لکه د یو سړي د زړه غوښتنه یو وخت کې د خوراکي و د نفقي، نو دې ته خلک وایي شهوت طعام، د ډوډۍ شهوت دی. کله د یو انسان غوښتنه د خوبي، نو دې ته عرب وایي خلک وایي شهوت منام، د خوب شهوت دی. نو انسان نه چې کومې ګناوې کیږي د هغې در شا یوه لویه جذبه چې کارفرما د هغې د انسان خپل شهوت دی. لکه یاره دې معاشره کې غل ولې غلا کوي؟ د هغې در شا دا شی کارفرما دی چې د ده د مال و دولت سره شهوت دی. د ده د زړه غوښتنه دا ده چې ما ته مال و شهوت په اسانه طریقه په لاس راسي.
زناکار اولی زنا کوي د هغې در شا شهوت نفس دی، شهوت نفس دی دې ته مجبوره کوي. او یو سړی بد نظری ولی کوي نو د هغې در شا هم د انسان شهوت نفس دی. نو د انسان د زندګۍ نیمې ګناوې د دې در شا چې کومه جذبه ده نو هغه جذبه د شهوت پرته ده. او د زندګۍ دویم نیمه ګناه چې د انسان څخه کېږي د هغې در شا چې کومه جذبه پرته ده هغې بیا د غصې او د غضب جذبه پرته ده. چې کله د انسان په مزاج کې غصه راځي او غضب راځي او خشم راځي نو د هغې په خاطر هم د انسان څخه بېشماره ګناوې کېږي. نو ځکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته یو صحابي راځي او دا غوښتنه کوي اوصیني یا رسول الله، ای د الله رسوله یو څه نصیحت راته وکړه لیکن ولا تکثر، ډېر به راته اوږدوې نه. کله کله د یو چا سره تلوار وي د هغې سره وخت کم وي نو هغه صحابي پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته وایي ما ته یو څه نصیحت وکړه ډېرې مه راته اوږدوه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وایي بس یو لفظ دی لا تغضب، غصه مه کوه. بس علماو لیکلي دي که چیرې هغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام امت هغې صحابي ته بالخصوص دا نصیحت دی او ټوله امت ته بالعموم دا نصیحت دی. که چیرې انسانیت او دا امت د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په دې یوه جمله باندې عمل وکړي نو بیا به دا انسانیت د زندګۍ د نیمو ګناهونو څخه محفوظه پاتې. چې صرف غصه نه کول، غصه په خپل دماغ کې کنټرول ساتل. ګورئ غصه او غضب الله تعالی د یو حکمت ماتحت په انسان کې ایښي دي. په ټوله انسانیت کې داسې انسان نشته چې په هغې کې غصه او غضب نه وي. په هر انسان کې الله تعالی دا جذبه ایښې ده. الله تعالی دې کې حکمت لري. الله تعالی هر عمل د حکمت ماتحت کوي چې انسان به د دې غصې او غضب په خاطر د خپل ځان حفاظت، د خپل اولاد حفاظت، د خپل مال حفاظت، د خپل ناموس حفاظت او د خپل عزت حفاظت دا ټول انسان د دنیا په زندگی کې دا د غصې په خاطر باندې کوي. نو غصه الله تعالی د دې حکمت ماتحت پر انسان کې یې شی ده. لیکن د دې سره سره الله تعالی انسان په دې باندې مکلف کړی دی چې غصه به ستا په قابو کې دننه چلیږي او غصه به ستا د قابو څخه نه وځي او د غصې په خاطر به ته د حدودو تجاوز نه کوې. لیکن که چیرې غصه د انسان څخه در قابو د باندې سي او د غصې په خاطر انسان در حدودو تجاوز کوي بیا د انسان د جهنم تللو دپاره که نور هیڅ بد عملي نه وکړي دا یو د غصې عادت یې د جهنم دپاره کفایت کوي. بیا د غصې په خاطر د انسان زندگی، د انسان عملنامه، د انسان ژوند د داسې ګناو سره مخامخ کیږي چې بیا د انسان عقل د هغې راټولولو ته حیران دی. تاسو ګورئ د غصې په خاطر د انسان څخه تکبر کیږي، ګناه کبیره ده. د غصې په خاطر د انسان څخه حسد کیږي، ګناه کبیره ده. د غصې په خاطر د انسان څخه بغض کیږي، ګناه کبیره ده. د غصې په خاطر د انسان څخه عداوت کیږي، ګناه کبیره ده. د غصې په خاطر د انسان څخه د مسلمان دل آزاری کیږي، دا ټول ګناه کبیره دي. نو ما درته دغه غصه الله تعالی د یو حکمت ماتحت په بنده کې یې شی ده او بنده یې په دې مکلف کړی دی چې دا به په قابو په حدودو کې دننه چلیږي. لیکن که انسان در حدودو هم تیره کړي او در قابو یې هم تیره کړي بیا که په زندگی کې د انسان څخه بله ګناه نه وي د جهنم د تللو دپاره د انسان یو د غصې په خاطر چې کومې ګناوې د انسان څخه کېږي د انسان د جهنم کفایت کولی شي. تاسو ګورئ چې کوم سړي ته ته په غصه سوې نو هغه سړی به یا په داسې حال کې چې ستا در قابو به لاندې او یا به هغې صاحب ثروت به وي، صاحب قدرت به وي، صاحب منصب به وي چې ستا قابو او ستا قدرت به پر هغې باندې نه چلیږي. که چیرې هغه انسان ستا در قدرت لاندې، ستا در قابو لاندې نو بیا خو به د غصې په خاطر هغې ته ته وهل ورکوې او وهل د مسلمان ګناه کبیره ده. بیا به د غصې په خاطر هغې ته دل آزاري ورکوې، دا ګناه کبیره ده. بیا به د غصې په خاطر ته هغې ته پوچ رد وایه، دا ګناه کبیره ده. او بیا به د غصې په خاطر هغې ته تشکنځل کوې او نازیبا الفاظ به استعمالوې، دا ټولې ګناه کبیرې دي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي سباب المسلم فسوق وقتاله کفر. مسلمان تشکنځل کول دا بدترین فسق دی او د مسلمان قتل و قتال کول، د مسلمان زیرول دا د کفر درجه ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي اذا تصابت امتی،
چې کله زما امت کې یو بنده کې شکنځاوي ډېرې سي فچورت وینا ډېره سي نو سقطت من عین الله بیا د الله تعالی د نظر رحمت څخه ولوېږي. بیا الله تعالی غ انسان ته د رحمت په نظر نه ګوري، الله تعالی غ معاشرې ته د رحمت په نظر نه ګوري، الله تعالی غ خاندان ته بیا د رحمت په نظر نه ګوري. نو ما درته وایي که دې در قابو لاندې دی نو بیا هغې ته وهل ورکول ګناه کبیره، هغې ته شکنځل کول ګناه کبیره، هغې دلازاري کول ګناه کبیره، هغې ته فچورت ویل ګناه کبیره، او پر هغې باندې خپله غصه راخښل او خپله غصه ایستل دا ټولې ګناه کبیرې دي. لیکن که چیرې ستا پر هغه سړي باندې قابو نه راځي، هغې صاحب قدرت دی، هغې صاحب منصب دی، هغې د تا څه په قدرت او په منصب کې ډېر پورته دی او ته د هغې سره یو څه نسې کولی او په حقیقت کې ستا پر هغې باندې غصه او خشم رالی، نو بیا خو به چارو لاچار د هغې سره روبرو د هغې مخامخ خو به ته خاموشه پاته یې. لیکن چې کله دې د سترګو څخه غایب شو بیا خو به په هر محفل کې غیبت کوي، په هر محفل کې به عیبونه ښکاره کوي او په هر محفل کې به انسانان پر هغې باندې بدګمان او بدزنه جوړوي. او د مسلمان غیبت کول، د مسلمان عیب ښکاره کول او مسلمانان پر هغې باندې بدزنه کول دا ګناه کبیره ده. کله کله خو د انسان زړه دې حد ته ورسېږي چې د هغې په عیب ښکاره کولو باندې دا ستا زړه نه سړېږي. لکه زموږ په پښتنو کې یو اصطلاح ده یاره دومره خشم ورله راغلی چې په دې خوله مې زلش کولی وی. نو دغه کیفیت چې ستا زړه دا غواړي چې دا غوښې مې ځینش کولی وی او دا سړی مې داسې تکلیف ته رسولی وی، نو بیا خو دغه کیفیت دې ته بغض ویل کېږي په عربیت کې، او بغض د پیغمبر د احادیثو څخه ثابته ده چې دا ګناه کبیره ده. او بیا که چیرې هغې سړي ته یو تکلیف د خدای د طرفه ورسېږي نو د هغې په تکلیف به ته ضرور خوشحاله کېږي، او د مسلمان په تکلیف خوشحاله کېدل دا هم د بغض یو حصه ده، دا هم ګناه کبیره ده. او که چیرې د تکلیف بجای هغې ته یو راحت ورسېږي، د هغې په مال و دولت کې اضافه راسي، د هغې په منصب و قدرت کې اضافه راسي او هغې ته یو خوشحالي ورسېږي، نو ستا د زړه لو تمنا دا یي چې کاشکې دا خوشحالي ده ته وی نه وی رسېدلې، کاشکې دا منصب د له په لاس نه وی ورغلی، دا دولت په لاس نه وی ورغلی، دا خوشحالي په لاس نه وی ورغلی. او د مسلمان د زندګۍ څخه خوشحالي لرې غوښتل او د مسلمان په خوشحالي ناراضه کېدل دا حسد دی او حسد ګناه کبیره ده. نو مقصود مې دا دی چې که چیرې انسان هغې د دماغه څخه غصه لرې نه کړي او صرف غصه د په دماغ کې راسي او دی د غصې په تقاضا باندې خپله زندګي او عمل کوي، بیا که غصه پر داسې چا باندې راسي چې د ده در قابو لاندې هم بېشماره ګناوې دي، او که غصه پر داسې چا باندې راسي چې د ده در قابو نه دی لاندې هم بېشماره ګناوې دي. نو ځکه هغه صحابي پیغمبر علیه صلات وسلام ته وایي چې یا رسول الله اوصني، ما ته یو وصیت وکړه، ډېر وصیت به نه راته کوي، خبره به نه اوږدی. نو پیغمبر علیه صلات وسلام ورته وایي لا تغضب، په زندګي کې به غصه نه کوي. او چې کله غصه د دماغه څخه لرې سوه دا ژبه په خپله باندې محفوظه سوه، ژبه د بدې وینا څخه محفوظه سوه، ژبه د فچو رب ویلو څخه محفوظه سوه، او ژبه د بېهوده او د ناشایسته کلماتو استعمالولو څخه محفوظه سوه. لکه الله تعالی قرآن کریم کې د پیغمبر علیه صلات وسلام د مسلمانانو صفت دا بیان کړی دی، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس. مؤمنان هغه دي چې د غصې ځای رالی خپله غصه برداشتوي او د غصې کښلو بجای والعافین عن الناس د خلکو سره د معافۍ معامله کوي. او چې کله دې غصه وخوړله او غصه دې برداشت کړه او د هغې بجای دې د انسانانو سره د معافۍ معامله وکړه، نو ته محسن یې، ته نیکوکاره یې. او الله تعالی وایي والله یحب المحسنین، الله تعالی د دغه نیکوکارانو سره محبت ساتي. تاسو ګورئ ما مخکې درته ویل چې د دې ګناهو در شا دوی جذبې دي، یو شهوت ده یو غصه ده. لیکن د شهوت په وجه باندې چې کومې ګناهې په معاشره کې کېږي هغه ډېرې سنګینې نه دي. د شهوت په وجه باندې د انسان سره زنا کېږي، د شهوت په وجه باندې د انسان سره بدنظري کېږي، او د شهوت په وجه باندې د انسان سره نورې نافرمانی کېږي. نو هغې ډېرې سنګینې په دې خاطر نه دي چې هغې ټول د الله تعالی حقوق ضایع کول دي.
د شهوت په وجه باندې چې کم ضایع کیږي دا حقوق الله دي، د الله تعالی حقوق دي او د الله تعالی د حقوقو متعلق الله تعالی ډېر مهربانه دی چې په کم سات کې په کم غړي باندې انسان پښیمانه سو الله تعالی د هغه حقوقو ټولو معافي ورته کوي. نو د شهوت د نتیجې ګناه د هغې معافېدل ډېر اسانه دي، لیکن د غصې په خاطر چې کم نافرمانی د سړي څه کېږي هغې ټولې د حقوق العبادو سره تعلق لري. د مسلمان سره دې زهیر کوي، د مسلمان سره دې بغض وکړي، د مسلمان سره دې حسد وکړي، مسلمان ته دې بد وینا وکړه او مسلمان دې زهیر کوي او مسلمان ته دې ښکنځل وکړو، دا ټول حقوق العباد دي. او د حقوق العبادو معافي د الله تعالی دربار کې هلته راځي چې ته به د دې صاحب حق څه معافي اخلي. الله تعالی ورته وایي چې زما حقوق خو به زه معاف کړم، لیکن زما د بندگانو د حقوقو معافېدلو اراده زما در هغه وخت نه راځي چې در څو پورې د هغه بنده څه حق غوښتی نه. نو د الله تعالی د حقوقو سزا دا په قیامت کې یقیني نه ده، ځکه الله تعالی د انسان سره معافي کوي او د بندگانو د حقوقو سزا د قیامت په میدان کې یقیني ده. الله تعالی به انسان ته د دې سزا یقیني طور ورکړي. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه صحابي ته دا وصیت کوي چې لا تغضب، که زندگی د ګناو څخه محفوظه غواړې او په زندگی کې داسې زندگی تیرول غواړې چې زما د ګناو څخه حفاظت وسي، نو د هغې دپاره یوه مختصر نصیحت، مختصره جمله چې لا تغضب، د خپلې زندګۍ څخه غصه ختمه کړه. بې ځایه غصې نه کول او په غصه کې دننه په حدودو کې چلیدل او د غصې متعلق د حدودو څخه تجاوز نه کول. ځکه الله تعالی چې کله د الله تعالی عادت دا دی چې کله د الله تعالی یو بنده د غصې د خوړلو معامله کوي نو او د غصې بجای د انسانانو سره د معافی معامله کوي، د الله تعالی عادت مبارک داسې دی، سنت مبارک داسې دی چې بیا الله تعالی هم دغه بنده سره د غصې په وخت کې د غصې د معافولو او د غصې بجای د معافی کولو معامله د انسان سره کوي. او د ټولو څخه خطرناک عمل چې د هغې په ذریعه باندې د انسان سره په معاشره کې ډېرې ګناوې صادریږي هغې دا د بې ځایه غصه کول او د غصې پر خوړلو باندې الله تعالی د قیامت په میدان کې د انسان سره څه کوي. غالبا د بخاري شریف روایت دی چې الله تعالی یو بنده د قیامت په میدان کې را مخته کې حساب و کتاب ته، نو الله تعالی ملائکو ته وایي تاسو وګورئ د دې عمل نامه کې څه شته. ملائکې چې کله د هغې عمل نامه کې وګوري، یا الله ډېر لمنځونه یې هم نه دي کړي، ډېرې روژې هم نه دي نیولې، نه ډېر حجونه کړي دي، نه ډېر عبادتونه کړي دي، نو د دې سړي عمل نامه د هر قسمه نیکیو څخه فارغه او خلاص سره الله تعالی ته هر سور معلومي کله کله پر د انسانیت باندې د ښکاره کولو په خاطر باندې الله تعالی داسې کوي. الله تعالی بیا ملائکو ته وایي تاسو وګورئ یو عمل به خامخا په عمل نامه کې تاسو په عمل پسې تلاش وکړئ. ملائکې چې ډېر وګوري آخر ورته یا الله عمل نامه کې یو عمل سته چې کله به غصه ورله او هغه غصه به د ده پر داسې چا راله چې هغه به د ده په قابو کې و، لیکن د په زندگی کې همیشه د غصې بجای د هغې سره د معافی معامله کوله. او دویمې دا عمل لیکلی دی چې کله به پر یو چا باندې حق رالی او هغې کې به د ادا کولو صلاحیت و استعداد نه و، نو ده به د خپلو ملازمینو ته دا ویل چې تاسو وګورئ هغه سړي څه زما حق راټول کړئ، که چیرې د هغې سره د ادا کولو د حق در کولو استطاعت نسته بیا د هغې سره لږ د اسانۍ او د سهولت معامله وکړئ. که چیرې څه وخت وله ورکړئ، که چیرې د وخت ورکولو څه وروسته هغې هم بیا د حق نسو ادا کولی نو کله کله خو یې بلکل ورمعافوئ بس. نو الله تعالی ملائکو ته وایي چې د دې سړي په زندګي کې دغه یو عمل دی، د غصې په وخت کې معافي کول او چا څه د حق د غوښتلو په وخت کې نرمي کول. الله تعالی ملائکو ته وایي دا زما یو بنده دی هغې دومره نیک عمل لري چې زما د بندگانو سره د غصې بجای معافي ده او د ادا غوښتنې د حق بجای نرمي ده، نو تاسو پر دې باندې ګواه اوسئ چې دا دواړه اعمال زما د ده سره هم دي چې زه هر څومره په غصه یم زما د غصې بجای د ده سره معافي ده. که د ده په عمل نامه کې هر څومره قصور دی زما د دې سختۍ بجای د ده سره نرمي ده، نو پر دې اعمالو باندې الله تعالی د ملایکو په ګواهي باندې دغه سړي مغفرت کوي. چې کوم سړی په زندگی کې غصه ډېره خوري او غصه را کنټرولوي
او د غصې بجای د انسانانو سره د معافی معامله کوي، نو الله تعالی د قیامت په میدان کې د هغې سره یقینا هم د معافی معامله کوي. زموږ د سلفو زندگی چې سړی وګوري چې کوم انسانانو سره الله تعالی د انسانیت د دین د اصلاح کار اخیستی و او انسانان به ورله راتلو، د هغې په ارشاداتو د هغې په تعلیماتو به د انسانیت اصلاح کېدله. که د هغې حالات سړی وګوري نو هغې ته چې به یو څوک د اصلاح دپاره رالی چې زه څه وکړم چې زندګي مې نیکه سي، نو د هغې اول قدم دا و چې د تیرې زندګۍ څخه به یې توبه پکښله، او دویم عمل به دا و چې د هغې زندګي کې به د غصې د ختمېدو کوشش کوئ، او د غصې د ختمېدو په خاطر به په هغې باندې ډېر لوی لوی مجاهدات کول، په هغې به ډېر مشقتونه برداشتول په دې خاطر چې د دې انسان په مزاج کې غصه ختمه سي، چې غصه ختمه سو تکبر ختم سو، چې غصه ختمه سوله حسد ختم سو، چې غصه ختمه سو بغض ختم سو، چې غصه ختمه سو عداوت و دشمني و غیبت ختم سو، او دا ټولې ګناوې د غصې سره ختم سو. نو که زموږ اکابرو له چې به څوک راتلی نو اول به د تیرو ګناو څخه معافیفه غوښته، او دویم عمل به دستي داسې مجاهده پکوله چې د هغې په خاطر د غصه ختمه سي. بس ځکه چې کم چا کې د غصې د ختمېدو رواج نه وي، چې کم چا د غصې علاج نه وي، هغه سړی خپله زندګي کې دیني زندګي کې د ولایت مقام ته نسي نږدې کېدی. زموږ اکابرو کې حضرت شیخ قدوس حضرت عبدالقدوس احمد گنگوہی رحمه الله، هغې په دې هندوستان کې ډېر لوی بزرګ تیر سو، نو هغې ته به په خپل عصر کې دنیا انسانان د اصلاح دپاره د ځمکې د کنج سره راتلو، او د ده په خاطر به الله تعالی د هغې اصلاح کوله، او د ده فیض د ځمکې د ډېرو کنجانو پورې جاري و. لیکن دا یو عام طور په معاشره کې عادت دی چې کله یو بزرګ په یو کور په یو خاندان کې پات پیدا سي، نو د هغې څخه د فیض راتللو دپاره د دنیا انسانان راځي او د هغې څخه فیض اخلي. لیکن چې کوم د کور انسانان دي یا د بچانو په خاطر یا د ورونو په خاطر یا د نورو قریبانو په خاطر، هغې اکثریت د دې فیض څخه محروم بې نصیبوي، ځکه هغې د دې فیض قدر نه لري، او چې کوم څوک د یو عمل قدر نه لري، الله تعالی هغې شی هغه چاته په نصیب نه ورکوي. نو عام طور دنیا انسانان راځي د شیخ عبدالقدوس گنگوہی رحمه الله څخه فیض پورته کوي، لیکن د ده بچان د ده خاندان دا ټوله بې فیضه پاته دی، او عام طور چې هغه بزرګ د دنیا څخه رخصت سي نو بیا هغه خاندان ته د دې څه احساس وسي. چې کله حضرت شیخ عبدالقدوس گنگوہی رحمه الله په خپل کلي کې وفات سو، نو چې کوم انسانان د دنیا د کنجوسه د ده دپاره د فیض حاصلولو دپاره راتلو او د ده څه اصلاحي ترتیبونه زده کول، نو دغه انسانانو راتګ هم پر دې کورنۍ باندې بند سو، چې کوم خانقاه وه، کوم د ذکر محفل و، او کوم ترتیبونه و، هغې ټول د سقوط سره مخامخ سو. د ده یو بچی دی یو ورځ پر دې بام باندې ګرځي، د کوڅې پر بام باندې کوترې الوزي، نه یو بازاري پیر دی یو بازاري بزرګ دی، لکه عام طور انسانان دا شان پیدا کیږي چې د بزرګۍ حلیه جوړوي او شکل جوړوي او په هغې باندې ځان له ګټه کوي، او په باطن کې د هر څه فارغ اخلاص. نو یو بازاري پیر په بازار کې روان دی، مریدان ورپسې دي، هغې چپنه پر سر اچولې ده او د پیر په شان و شوکت کې روان دی. نو د شیخ عبدالقدوس گنگوہی رحمه الله زوی د بامه سړه ورباندې وکړي په خندا او په مذاق چې حضرت تا بیا کله فیري شروع کړې؟ هغه باره په جواب کې ورته ما هلته فیري شروع کړله چې تاسو کوتربازي شروع کړه، چې کله ستاسو خاندان په کوتربازي کې رالی او تاسو کوتربازي شروع کړه، نو د هغې وخته څخه ما فیري شروع کړه. چې کومه خبره د شیخ عبدالقدوس گنگوہی زوی ته وسوله، نو هغې خبرې د ده د دې زوی پر دې زړه باندې یو چوټ و زخم راغستی، چې څومره سخته خبره او څومره تیزه خبره ما ته وسوله. نو د هغه بامه سره شوس خپلې مور له رالی، ورته یې مورې زما پلار له چې کومه دنیا راتله، کوم انسانیت راتلی، او زما د پلار فیض یې ځلوړی او اصلاحي ترتیبونه یې ځلوړو، په هغې کې څوک کوم انسانان دي د هغې ما ته لږ نشاندهي وکړه. نو
نو هغې ورته وایي چې هغې هغه ور یادوي چې د فلانکي وطنه سره راتلو د فلانکي سره راتلو ورته یې مورې چې زما د پلار د فیض غټه حصه د چا سره د هغه څوک راوښی. نو هغه ورته وایي په بلخ کې یو بزرګ دی چې هغې ستا د پلار په صحبت کې ډېره زندګي تېره کړه او ستا د پلار چې کوم د فیض لویه حصه و نن د هغې سره محفوظه ده او نن د اصلاح ترتیبونه ټول د هغې سره جوړ دي او دنیا هغې ته را روانه ده. نو ورته یې مورې ما ته اجازه راکړه زه به ځم د خپل پلار فیض د هغه بزرګه سفر قدر د خپله خاندان او کوره پورې راوړم. چې کله مور اجازه ورکړله نو د شیخ عبدالقدوس ګنګوهي رحمه الله زوی د هندوستان څخه د ګنګوه د وطن د ښاره سره روان سو دی بلخ ته. چې کله بلخ ته رانږدې سو نو هغه بزرګ په دې باندې خبر سو چې زما د پیر بچی را روان دی او دا یو صاحبزاده دی او دا یو شاهزاده دی. نو هغې په ډېر لوی استقبال په ډېره لویه تیاري او په ډېره لویه مینه او محبت باندې د خپلو معتقدینو د خپلو شاګردانو سره په یو ډېره لویه غټه ډله باندې د دې استقبال وشو راغلي ته راغی او په ډېر اعزاز او عزت باندې را روان کړي او را یې واستې د خپل کور پورې او په کور کې د هغې دپاره بهترین دعوتونه بهترینې مېلمستیاوې بهترینې خوراکي تیارې دي. چې کله هغه بچي ورځو دوې و درې په دې کور کې تېرې کې په نازو نعمتو کې دننه نو درېیمه ورځ هغه بزرګ ته ویل چې حضرت زه خو دې دپاره نه یم راغلی چې ته به زما ته نعمتونه راکوې ته به زما عزتونه کوې او زما به دلته استقبالونه کېږي دې دپاره خو زه نه یم راغلی. هغه ورته څه دپاره راغلی ورته دې دپاره راغلی یم چې زما د کوره څه زما د خاندانه څه زما د پلاره څه چې تاسو کوم فیض راوړی دی د هغه فیض طلبګار یم زه به دوباره هغه فیض ځان ته حاصلوم او بیا به د خپله وطنه ځان رسوم. چې کله هغه بزرګ د ده په اراده باندې خبر سو چې دی په دې اراده باندې راغلی دی نو هغه به راورته وایي چې حضرت د ننه سبات پر تا باندې خوراکي و نعمتونه او دولتونه ټول بند او نه زه تا ته ذکر در کوم نه زه تا ته مراقبه در کوم نه زه تا ته وظیفه در کوم نه زه نور څه تا ته در کوم صرف زه په دې خپله خانقاه کې ستا یو ډیپټي لګوم یو ذمواري لګوم. ستا ذمواري دا ده چې بستره به واخلې چې د خانقاه کم حمام دی چې هغې څه اوبه ګرمیږي او بیا کم خلک چې د اصلاح دپاره راځي هغې اودسونه به کوي نو هغه حمام کې به ستا بستره اوارئ او سهار به ته زنګله ځې یو غوزی بوټي به راوړې او سهار چې کله بوټي دې راورسول ټوله ورځ به په حمام کې د شپې به راپورته کېږي د دې حمام اوبه به ګرمې چې د کوم چا د اودس ضرورت دی د کوم چا د غسل ضرورت دی د هغو دا ضرورت به پوره کوي. دا ستا وظیفه ده دا ستا مراقبه ده دا ستا نوکري ده دا ستا ډیوټي ده. نو چونکې هغې په ډېر ناز و نعمت کې فالل سوی انسان او دلته ډیوټي و ذمواري ډېره سخته ولګېده لیکن چونکې په ډېر اخلاص باندې راغلی ولو نو هغې دې ډیوټي ته مکمل منو عن تیار سو چې حضرت به زما ذمواري روانه سو. ځکه هغه بزرګ ته دا ور معلومېدل چې دا ډېر شریفه خاندان دی په دې کې د زړه طهارت ډېر زیات دی په دې کې فاکي ډېره زیاته ده په دې کې خانداني شرافت ډېر زیات دی. البته په دې کې یو عیب پیدا کېږي د تکبر په خاطر یو عیب په دې کې پیدا کېږي د غصې په خاطر نو چې در څو پورې د هغه تکبر او د غصې علاج نه وي سوی تر هغه وخته پورې دا سړی لوړ مقام ته نسي رسېدلی. چې کله څه زمانه وسوله هغه بچی پر دې خپله ذمواري باندې دی نو هغه شیخ د دې بچي امتحان اخلي چې کم د خانقاه سا د بولو د صفایي ضرورت دی چې هغې د کم ملازم یا د کم بنګي یا د کم چا پر ذمه دی نو هغې یې ورځ راوغوښتی ورته یې ګوره ته چې کله د خانقاه څه په ټیم کې هغه د انسانانو نجاست راټول کړې نو د هغې څه بدبویي ځي او در خپله ځایه پورې رسئ او چې پر کومه لار ځې نو هغه لار به نن پرېږدې او چې کم زما د پیر بچی د خانقاه په دروازه کې د حمام په دروازه کې ناست دی نو هغې ته به لږ ژندې لار به غلطه کې داسې نږدې به ورته تېر سي چې د هغې دا بدبویي پر ده باندې وموښلي چې دی څه عمل کوي. چې کله هغه ملازم هغه نوکر هغه خادم هغه د خانقاه د بیت الخلا بولې راخیستې دي او تېرېږي نو خپله لاره یې پرېښه ورالی د ده مخ ته تېر سو
پر د چې کله د هغې بدبویي وموشته نو د ډېر په غصه کې ورته وایي سړی ستا لار خو هغه ده د هغه لارې بجای پر دې لار ولې راځي نو هغه ورته وایي پر دې ټول مځکه زما اختیار دی چې پر کوم مځکه تېرېږم پر هغه تېرېږم ستا په دې کې څه دي نو دی ډېر په غصه کې ورته وایي سړی په دې باندې ښه پوهېږي چې ګنګو نه ده خپل کلی ور یادوي که چیرې زه وای او ګنګو وای او زما وطن و کلی وای بیا به تا دومره مجال و طاقت نه درلودی چې ته پر دې لار تېرېدی ما به بیا د دې لارې د تېرېدلو تا ته سزا درکړې وای او ما به تا ته درښولي وای چې دې لاره کې څنګه ته تېرېږې نو هغه سړی پر دې خپله لار باندې تېر سو واپس رالی هغه شیخ ته یې واقعه بیان کړ شیخ ورته وایي چې دې بچي کې در اوسه لا څه کسر پاته دی څه زمانه چې 2 میاشتې او 3 میاشتې بیا هغه پر ذمواري لګیا دی بیا یې هغه خادم راوغوښتی ورته نن چې کوم نجاست راواخې نو هغه نجاست به دومره نږدې ورته تیر کې چې د هغې یوه حصه د ده د دې کپړو سره وموښلي بره به ځینې تیر سي او بیا به ماله راسې حال به راکړي چې کله هغه ملازم دغسې عمل وکړي د ده پر دې کپړو چې لږ د نجاست اثر رالی نو ده په ډېره غصه او خشم هغوی ته وکتل په خوله یې څه نه ورته ویل خپلې کپړې یې صفا کړې نو هغه چې رالی شیخ ته یې واقعه بیان کړه شیخ ورته وایي چې الحمدلله چې کومه وظیفه مې ورټاکلې ده د هغې وظیفې لږ اثر او لږ فایده دې سړي کې راغلې ده ورته وایي بس اوس یې څه زمانه پر دغه وظیفه پرېږدي چې کله څه زمانه تېره سوه درېیم څه زمانه وروسته هغه ملازم راوغوښتی چې نن به داسې وکړې چې کله ورغلې قصدن به دا نوک ووایې او چې کوم نجاست دی دا به د ده پر ټوله لباس ورچپه کړي او ځان به د غزارېدو په شکل کې او د هغې څه وروسته به ما ته حال راکړي چې دی څه جواب وایي چې کله هغه ملازم نجاست راواخیستی او رالی لارې چپه کړه او پر دې بچي باندې رالی او د هغې مخ ته دغسې قصدن یو عمل وکړي او دا ټوله نجاست یې د هغې پر بدن باندې او په خپل ځان پر گزارېدو باندې واچوي نو هغه بچی د دې بجایه چې زما لباس خراب سو یا پر ما باندې بدبویي راله یا ما ته چا قصدن تکلیف راکړی راوغورځېدی هغه ملازم یې راپورته کړی او کپړې ور وڅنډلې او پر وګرځېدی ورته وایي سړی ستا خو به څه خوښ سوی ځای نه پښه خو به دې نه خراب سوی لاس خو به دې نه خراب او تا ته څه تکلیف زما په خاطر باندې ورسېدی نو د هغې سمدستي معافي وغوښته چې کله هغه سړی رالی نو باره شیخ ته ویل نو شیخ ورته ویل چې الحمدلله اوس د دې سړي فایده مکمله سو چې د هغې د مزاج تکبر ختم سو د هغې د مزاج غصه ختمه سوه د هغې د ژبې څه بده وینا ختمه سوه د هغې د ځینه څه انتقام اخیستل ختم سو نو هغه سړی در اوس په مټې انسانیت کانچې ته راژوس ما درته ویل د انسانیت هغه شکل د انسانیت هغه غالب د انسانیت کانچې ته هلته سړی راشوه کېږي چې د انسان تکبر ختم سي د انسان غصه ختمه سي د انسان د ژبې څه وینا بده وینا ختمه سي او د انسان د دماغ څه د انتقام جذبه ختمه سي او د هغې څه وروسته انسان د انسانیت په غالب کې راسي د دې څه وروسته هغه شیخ هغه بچی د هغه خپله ذموارۍ سره باسي یو ورځ شیخ په ښکار باندې وځي پر خپل آس باندې سپور دی او د هغې سره ښکاري تازیان ورسره دي او چې کله د هغې سره ښکاري تازیان ورسره دي نو ښکار هم جایز عمل دی شاید هغوی د یو حکمت په خاطر باندې کوئ نو چې کله سارا ته رالو نو دې بچي ته د یو تازي زنځیر په لاس ورکوي وایي چې در ما په در څو پورې درته ویلي نه دي دا زنځیر بیله کوې نه چې کله ښکار پر دې سارا باندې ولاړ سو نو هغه تازیان چونکې ډېر مضبوطه دي هغه بچی ډېر کمزوری دی نو چې کله تازي حمله که هغه بچی ورپسې ګزار سو لیکن د دې شیخ د وینا په خاطر دا زنځیر نه یې لکې در هغه ځا پورې پروسس کېږي نو اخره شیخ ورته وایي چې پرېږده چې کله یې پرېښودی د هغې بدن ټول په وینو باندې لړلی او زخمي چې کله دا واقعه تېره سوه شپه راله نو د شپې شیخ عبدالقدوس ګنګو چې د دې بچي پلار دی نو هغوی په خوب کې هغه خپل مرید او خلیفه ته راغی چونکې آخر د اولاد مسله ده نو باره ورته وایي حضرت ما چې کوم
فیض او کم نعمت تا ته فلاس درکاوی ما پتا باندې دومره مجاهدې او مشقتونه کش نکو لکه تا چې نن زما په بچی باندې څومره مشقتونه او مجاهدې باندې تیرې کې. نو چې کله سهار نه هغه بزرګ هغه بچی راوغوښتی پری په دې سینه پورې ونیوی او په تندي باندې مچ کړی ورته بچی چې کم فیض او خلافت مې ستا د پلاره سره راوړی و نن هغه ستا مبارک سو لاړ شه خپل کور ته خپل فیض ورسوه. نو مقصود مې دا دی چې هغې نه وظیفې ورکوي هغې نه مراقبې ورکوي نه هغې ورته وایي چې دا ذکر به دومره واره کوي نه هغې دا ورته وایي چې دومره وظیفه به کوي نه به هغې دا ورته وایي چې دومره مراقبه به کوي. بس د هغې یو عمل دی چې کله د دماغه څه غصه ختمه سوه د دماغه څه د تکبر ختم سو او د ژبې څه د وینا ختمه سوه بس د مځکې پر مخ باندې ولایت او فیض ټوله ستا ته نصیب سو. نو مقصود حکیم الامت حضرت اشرف علي تانوي رحمت الله علیه لیکلي دي چې غصه ختمول د انسان په زندگی کې دا د تصوف لوی باب دی چې در څو پورې پر دې باب باندې د چا درګذر نه راغلی در هغې وخته پورې د هغې قدم تصوف طریقت ته ورشو کېدی نشي او تصوف طریقت ته به د انسان قدم هلته ورشوه کېږي چې یو ځل د انسان په مزاج کې غصه ختمه سي د انسان په دماغ کې تکبر ختم سي او د انسان د دماغ څخه د جذبې د انتقام جذبه ختمه سي او د انسان د ژبې څخه بده وینا ختمه سي بیا به انسان د انسانیت غالب ته ورولویږي او بزرګي دویمه درجه ده چې سړی په بزرګي کې راځي چې سړی انسان سوی نه بزرګ به څنګه سي او انسانیت په انسان کې د بغیر د دې څه نه راځي چې در څو پورې د انسان غصه ختمه نه سي د انسان تکبر ختمه نه سي. نو هغې د انسانیت مستحق نه دی چې سړی په انسان ورته وایي نو فر ورته ویل خلیفه ورته ویل مرید ورته ویل او دا خو ډېره وروسته درجه ده چې بیا راځي. حکیم الامت حضرت اشرف علي تانوي رحمت الله علیه لیکلي چې کله یو انسان په خپل مزاج کې غصه ختمه کړي نو د الله تعالی دربار کې هغه درجاتو ته ورسېږي چې بیا ملایکې په ده باندې رشک او حسد او غبطه کوي. ملایکې هم غصه نه کوي لیکن الله تعالی په ملایکو کې د غصې استعداد یې شی نه دی او ټوله زندگی د الله تعالی عبادت کې تیروي لیکن یو بنده کې الله تعالی د غصې استعداد یې شی دی او غصه پر هر ځای باندې دسه د قابو څخه وځي لیکن بیا هم دی په خپل قابو کې راولي او په خپل کنټرول کې راولي نو د الله تعالی دربار کې هغه بنیاد ته بیا ځان ورسوي چې پر هغې باندې بیا ملایکې رش کوي بیا حسد کوي او بیا هغه مقام ملایکو ته رسېدی نه سي. تاسو زموږ د سلفو زندگی ګورئ عجیبه زندگی ور باندې تېره سو. امام ابو حنیفه رحمه الله زموږ سلفو کې ډېر لوی امام دی. دا زموږ د ټوله مسلک پیشوا دی چې نن زموږ د ټولې فقه امام دی او زموږ مقتدا دی چې موږ د هغې پر مسلک باندې زندگی روانه کړې ده. امام ابو حنیفه رحمه الله ته په خپل عصر کې الله تعالی ډېره لوړ مقام او مرتبه ورکړې لیکن دا قانون دی چې په کم عصر کې الله تعالی چاته لوړ مقام ورکړي نو په معاشره کې د هغې معتقدین ډېر سي او د هغې سره سره د هغې حاسدین خامخا په معاشره کې پیدا کېږي. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام حاسدین د هر چا څه ډېر. یو کتاب کې واقعه لیکلی دی چې د امام ابو حنیفه رحمه الله د غصې څه حالت یو ورځ د مسجد سره ووتی در کوره پورې ځي نو په کور کې یو حاسد ورسره دی په مسجد څه په لاره کې یو حاسد ورسره ملګری سو نو هغې امام ابو حنیفه رحمه الله ته بدې ویناګانې شروع کړي. امام ابو حنیفه رحمه الله په ډېر صبر و تحمل باندې برداشت هغې روان کړی دی چې کله لارې سره دوی کېږي د هغې کور دې خواته ځي د امام ابو حنیفه رحمه الله کور دې خواته ځي نو امام ابو حنیفه رحمه الله ورته وایي سړی اوس خو زما او ستا لارې سره دوی کېږي او زما دا عقیده ده چې ستا د زړه جوش لا نه دی سړ سوی نو زه به یو ساتکۍ پر دې ځای باندې تا ته ودرېږم ته راته وګایږه چې کله دې د زړه جوش ختم سو غصه و خشم دې وخاتی نو د هغې څه وروسته به بیا زه د خپل کور طرف ته ځم. د هغې زندگی د انسانیت سره په دې شکل باندې د امام ابو حنیفه رحمه الله متعلق دا راځي چې هغې ډېره زندگی د ماخستن په اوداسه باندې د سهار لمونځ کاوه او دا د امام ابو حنیفه رحمه الله ابتدایي عادت داسې نه و. یو ورځ په یو لاره کې روان دی یو دوې بوډۍ زنانې سره روانې دي
نه یوه بوډۍ ابله ته وایي چې هغه سړی در وښیم چې ټوله زندګي د ماخستن په اوداسه د سهار لمونځ کوي. هغه بله بوډۍ زنانه ورته وایي چې راویښئ. هغې یوې بوډۍ امام ابو حنیفه رحمه الله ته اشاره وکړه چې دا هغه بزرګ دی چې ټوله زندګي د ماخستن په اوداسه د سهار لمونځ کوي. امام ابو حنیفه رحمه الله چې کور ته راغلی مره وایي چې یاره د یو چا زما متعلق دا عقیده ده د یو بوډۍ چې دی د ماخستن په لمانځه د سهار لمونځ کوي او زه ټوله شپه بیده یم، دا زما غیرت نه برداشت شي. بیا یې ټوله زندګي در مرګه پورې داسې تېره کړه چې بیا یې در سهاره شپه په عبادت کې تېره کړه. نو وروسته اخرني 40 کاله بیا د امام ابو حنیفه رحمه الله دا زندګي وه چې هغوی به ماخستن در سهاره پورې په عبادت کې وو. لیکن د هغې مزاج داسې نه و چې ماخستن در سهاره عبادت کوو سهار نو ټوله ورځ په خوب کې تېره کړه. نه، د سهاره پورې عبادت دی. د سهار د لمانځه څخه بعد بیا در غرمې پورې ټوله درس و تدریس دی. د غرمې څخه بیا در ماپښینه پورې د هغې تجارت دی او د ماپښینه څخه در مازدیګره پورې د هغې د آرام وخت دی. د مازدیګره څخه در ماخستنه پورې د هغې د مسایلو وخت دی چې بیا خلک راځي د مسایلو کې. نو د خپل ځان د راحت په خاطر صرف د ماپښینه څخه در مازدیګره پورې بس. یو ورځ امام ابو حنیفه رحمه الله سره عجیبه واقعه راغله. یو ورځ ټوله ورځ ستړی ستومانه شپه ټوله په عبادت کې تېره سوه. سهار ورځ ټوله په درس کې تېره سوه او ماپښین چې کله د آرام وخت راغلی نو د ماپښین د لمانځه بعد امام ابو حنیفه رحمه الله خپلې بالاخانې ته وخاتی او هلته خپل لباس ورته بدل کړي په دې خاطر باندې چې اوس به آرام وکړي. چې کله د امام ابو حنیفه رحمه الله په آرام کې سترګې سره ورځي نو دې وخت کې لاندې چت کې دروازه وډبېدله. امام ابو حنیفه رحمه الله ورته راپورته سو او ورته لباس پر ځان باندې اچي. د عام طور د انسان د خوب لباس جلایي، د انسان د ورځې لباس جلایي او بیا په زینو کې راشو کېږي. راغلی یو سړي چې دروازه یې ورخلاصه کړي، یو سړی ولاړ دی. ته یې سړی څنګه راغلی؟ هغه ورته حضرت امام د یو مسلې پوښتنه درڅخه کوم. امام ابو حنیفه رحمه الله له غصه نه ورځي چې سړی زما د آرام په 24 ساعته کې دا یو ګړی زما د آرام دی، زما د مسایلو خپل وخت معلوم دی، زما د مسایلو خپل نشست ځای معلوم دی او زما د هغې دپاره خپل نظام الاوقات معلوم دی. هغه وخت کې نه راځئ، دې وخت کې زما آرام را خرابوئ. لیکن دا یو وهم نه ورته وایي. ورته سړی پوښتنه وکړه څنګه مسله ده؟ هغه ورته حضرت امام چې کله ما مسله راخیستې وه در دې ځای راورسېدم او دروازه مې وټکوله او ته راشوه کېدې نو په دې وخت کې هغه مسله زما د دماغه ووتله. زما څه هیره سوه چې اوس زه ستاسو څه مسله وپوښتم. امام ابو حنیفه رحمه الله یو ساقی ولاړ دی. هغه ورته وایي سړی چې کله په یاد درغله بیا راس. دوباره برته خپلې بالاخانې ته وخاتی. چې کله پرېوتی چې د ده سترګې سره ورځي بیا دروازه وټکېده. امام ابو حنیفه رحمه الله بیا راشوس چې دروازه یې خلاصه کړه بیا هغه سړی ولاړ دی. ته سړی څنګه راغلی؟ ته حضرت هغه مسله مې راغله. امام ابو حنیفه رحمه الله ورته مسله ورته حضرت امام چې کله ستا په زینو کې کړپی سو دروازې ته رارسېدې دې وخت کې زما د دماغ هغه مسله غلطه. امام ابو حنیفه رحمه الله نو ورته وایي چې سړی یا ما ته تکلیف راکوې یا څه کوې یا څه کوې یا څه کوې. اخر ورته وایي سړی چې بیا کله په یاد درغله بیا راس. درېیم ځل امام ابو حنیفه رحمه الله د خپلې بالاخانې ته پورته سو. چې کله درېیم ځل د ده سترګې سره ورځي لاندې بیا دروازه وټکېده. چې کله راشوه سو هغه سړی بیا ولاړ دی. امام ابو حنیفه رحمه الله ورته وایي سړی څنګه؟ هغه ورته وایي مسله خو اوس مې په یاد ده. هغه ورته وایي څنګه مسله ده؟ ورته حضرت امام دا یو مسله ده چې کله د انسان د بدنه څه نجاست جلا سي چې موږ او تاسو یې بولي بولو، تقاضای حاجت یې بولو یا هر څه ګندګي یې بولو. د دې متعلق یو پوښتنه کوم چې د دې خوند تریخ دی که تریو دی که خوږ دی؟ امام ابو حنیفه رحمه الله د هغې برداشت، د هغې هغه ضبط، د هغې هغه کنټرول دا نه ورته وایي چې سړی یو ځل دې 3 ځله زه راشوه کړم او دا زما د آرام وخت او بیا چې زه راشوه سوم دومره بېهوده مسله پوښتل چې د دې د شریع سره څه کار دی، د دې د شریعت سره څه کار دی، د دې د دین سره هېڅ نه ورته وایي. ورته وایي سړی دا خو داسې
ما ته دا معلومیږي چې کله دا نجاست د انسان د بدن څخه تازه جلا سي نو د دې خوند به شاید د خوږوالي او چې کله دا وچ سي د دې خوند به د تریخوالي. هغه سړی نور نه څه کړي، هغه سړی بس دغسې ورته وایي. امام ابو حنیفه رحمه الله ته وایي تا یې خوند کتلی دی، تا څکلی دی؟ امام ابو حنیفه رحمه الله پر هغې باندې غوسه نه کوي، ورته وایي سړی دا هره مسله په څکلو نه معلومیږي. بعضې مسلې د انسان د عقل سره کار لري. د انسان عقل د انسان ته دا فیصله ورکوي چې کله تازه نجاست نو پر هغې باندې مچان او حیوانان او خصمانان رازغلي نو دا د هغې د خوږوالي نښانه وي، او چې کله هغه وچ شي د دې څخه خصمانان ځلځي نو دا د هغې د تریخوالي علامه وي. دا د انسان په عقل باندې دا معلومیږي. چې کله هغه سړي امام ابو حنیفه رحمه الله ته تکلیف ورکوي نو د هغې څه وروسته بری پر لاسو باندې مچ کوي، په دې پښو باندې مچ کوي. ورته وایي حضرت ما ته معافي وکړه. هغه ورته وایي څنګه معافي وکړم؟ وایي تا زه نن په خپل عمل باندې هرا وکړم، تا ما ته ماتې راکړله، شکست یې راکړه. هغه ورته وایي څنګه؟ ورته وایي زما د یو دوست سره مجلس، زما او د دوست په مابین کې دا مکالمه وه. ما ورته وی چې د نن زمانې بردبار او برداشت والا عالم سفیان ثوری دی، او هغې راته وی چې نه امام ابو حنیفه دی. او زما او د هغه پر دې باندې دا خبره دا مقابلې درجې ته ورسېدله چې ایا زه به دا مقابله ګټم که به دی ګټي. نو ما او هغه په دماغ کې دا ترتیب سره جوړ کړئ چې 3 ځله به امام ابو حنیفه ته د خپل خوب په وخت کې تکلیف ورکوو، او د هغې څه وروسته به داسې بېهوده غوندې پوښتنه ځین کوو، او د هغې څه وروسته چې هغې که چیرې موږ ته غوسه وکړله نو یقیني خبره سفیان ثوري به بردبار عالم دی، او که هغې د برداشته څه کار واسطی نو امام ابو حنیفه بردبار عالم دی. نو د هغې څه وروسته وایي چې حضرت تا نن ما ته ماتې راکړله، زما د عقیده سو چې د مځکې پر مخ تا غوندې بردبار او برداشت والا عالم بل نشته. نو زموږ د اکابرو زندګي په دې شکل باندې تېرېږي، او چې در څو پورې انسان پر خپله غصه باندې کنټرول نه راوستلی. ما درته وی چې بزرګي خو څه کوې، ښه سړیتوب خو څه کوې، او پر مخ باندې ولایت خو څه کوې، در هغه وخته پورې انسان د انسانیت غالب ته ولوېدی نسي. در هغه وخته پورې انسان د انسانیت چوکاټ کې راتلی نسي. در هغه وخته پورې انسان د انسانیت د نامه د ویلو مستحق جوړېدی نسي چې در څو پورې په دې اعمالو باندې سړی کنټرول رانولي. او د دې د کنټرول به څه طریقه وي؟ نو یوه طریقه خو دا ده چې سړي له غوسه ورله د ټولو څه مخکې اعوذ بالله ویل. قرآن وایي اما ینزغنک من الشیطان نزغ فاستعذ بالله، چې کله شیطان یو جټکه درکه د غوسې په شکل بسم الله اعوذ بالله ویل. دویم د پیغمبر علیه صلات وسلام هدایت دا دی چې سړي له غوسه ورلی که ولاړ دی کښېدیني که ناست دی پرېږدي اوسي. ځکه د غوسې خاصیت دا دی چې سړی پورته کوي، که سړی پورته غوسه ورسي نو کښېني، او که ناست نو ولاړېږي. ته به د هغې په مقابله کې عمل کوي. او د دې سره سره پیغمبر علیه السلام د یو حدیث څخه دا معلومېږي چې د غوسې په وخت کې به سړی یخې اوبه څښي، چې هغه حرارت چې د انسان پر دل و دماغ رالی د هغې سړوالی راسي. او څلورم دا چې د غوسې په وخت کې به سړی د الله تعالی د رحم تصور فکر کوي چې زه نن پر دې باندې غوسه یم، که زه پر دې خپله غوسه وکاږم نو الله تعالی خو پر ما باندې د غومره قادر دی، نه معلوم چې الله تعالی به سبا پر ما باندې خپله غوسه وکاږي. حضرت ابوبکر یو غلام ته خشمیږي، پیغمبر د شا سره رالی برای پر نارې کې یا ابابکر لله اقدر علیک منک علیه، چې ته پر دې غلام باندې څومره قادر یې غوسه ور باندې کوې، الله تعالی در دې پر تا باندې ډېر قادر دی، سبا به الله تعالی تا ته به غوسه سي. نو په دې خاطر باندې د لقمان حکیم نصیحت یو دا هم ولو چې د غصې په وخت کې، د محفل په وخت کې، او د مجلس په وخت کې د خپلې ژبې کنټرول کول، او د بېهوده کلماتو، د پوچو رد کلماتو، د بېځایه کلماتو څخه خپله ژبه کنټرولول. او دا زموږ د دین تعلیم هم دی. الله تعالی د دې تعلیم باندې د عمل کول.